سلام علیکم، په خیر دی. ملي تلویزیون درنو لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو، خبرونې ته مو هرکلی کوو. جمهور رئیس محمد اشرف غنی د دوشنبه په ورځ د ولبرپولی دولتي پلاوی په مشرۍ د سویس هیواد د جونیور ښار ته ولاړ او هلته د جینوا په دوه ورځني کانفرانس کې ګډون وکړ. جمهور رئیس محمد اشرف غنی د افغانستان په اړه د جنیو په کانفرنس کې د ګډون ترڅنګ د کانفرنس ګډونوالو ته وینا وکړه او هم د کانفرنس په څنډه کې د یو شمېر هیوادونو لاستازو سره وکتل. په دغه غونډه کې د افغانستان په ګډون د شپېتو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو، مرستیالانو او د ملګرو ملتونو په شمول د دیرشو نړیوالو بنسټونو استازو برخه اخیستې وه. د افغان حکومت په وینا د دغې ناستې هدف د نوو ژمنو ترلاسه کول نه، بلکې د هغو مالي مرستو په اړه حساب ورکول دي چې افغان حکومت په 2016 کال کې د بروکسل په غونډه کې ترلاسه کړي وې. موږ په نننۍ خپرونه کې پر همدې موضوعاتو باندې بحث کوو. د جینوا په کانفرنس کې د رئیس جمهور ګډون د افغانستان لپاره ګټې پر اقتصاد باندې اغیز او ځینې اړخونه په دغه نننۍ خپرونه کې څېړو. زما سره په خپرونه کې میلمانه دي د کندهار ښار یو تن مدني فعال انجینر محمد کبیر درویش او همدارنګه یو تن محصل بشیر احمد حاکم سیال. د خپرونې وړاندې کوونکی زه وایي سارین یم. خپرونې ته په خیر راسئ. ډېره زیاته مننه کوو درویش صاحب. ستاسو راپیل کو د جینوا کانفرنس د افغانستان دپاره څونه ګټور کېدلی سي؟ د دې وړاندې هم ځینې نور کانفرنسونه چې ویل کېدل د افغانستان دپاره ډېر مهم دي، د افغانستان حکومت مشرانو یا هم د افغانستان حکومت استازو ګډون پکښې کړی و. خپله د جینوا کانفرنس په اړه که لږ وژږېږو. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته، ستاسو ټول لیدونکو او اوریدونکو ته د زړه له کومې وړاندې کوم، په دې هیله چې په دې وطن کې سوله او امن برقرار شي. د جینوا غونډه یو له هغو مهمو غونډو څخه ده چې د افغانستان سره په تیر کې کمې ژمنې چې خارجي هیوادونه په مجموع کې ناټو غړو هیوادونه او امریکا ورسره کړې وې د افغانستان سره په تیرو څو کلونو کې، او د هغو ژمنو عملي کول دي. بیا د هغو پوښتنه او ګرویژنه ده چې دا مصارف چیرې سوي دي، او د دې شفافیت په اړه باندې دا غونډه دایره سوې وه چې دا په یقین سره د افغانستان په ګټه او په مجموع کې دا د دې نمایندګي کوي چې نړیوال موږ ته ملتفت دي، متوجه دي، زموږ سره همکاره دي، زموږ په بریا باندې دوی خوشحاله کیږي. نو دا کومې مرستې چې دوی په پخوا کې کړې وې، زموږ د ولسمشر او زموږ اجرایي رئیس دوی په خپل وار سره په دې غونډه کې خپل ګزارشات او خپل راپورونه د افغانستان په مختلفو عرصو کې، هغه په اقتصاد کې، هغه په سوداګرۍ کې، هغه په سولې په تامین کې، هغه د ټاکنو او د ولسواکۍ په مورد باندې، او دلته د یو تعداد هغه غیر وسلوال، غیر مسؤول وسلوال دغو افرادو په اړوند باندې مختلف گزارشات چې البته بیا په ستاسو د نورو پوښتنو په دغه کې به بیا ورته راسو، دا گزارشات ورکړله او د نړیوالې ټولنې د تایید وړ وګرځېدل تر ډېره حده پورې. خود به اختلافات وي، داسې نه ده چې اختلافات به نه وي، خود به اختلافات وي، لیکن دا دی چې په مجموع کې د دوی د تایید وړ وګرځېده، او دوی په راتلونکي کې د 15 میلیارد ډالرو په شاوخوا کې نورې ژمنې وکړلې چې موږ به د افغانستان سره کوو په مختلف زمان او وختونو کې. او د تیرو کوم اقتصادي لګښتونه چې سوي دي، د هغو څخه هم تر یو حده پورې دوی لازم او مثبت جوابونه ورکړل چې نړیواله ټولنه ځینې خوشحاله وه، او ګزارشات یې هم مثبت وه. خو ستونزې، مشکلات موږ په دې درشل کې درلودې په دې وخت کې چې دوی ژمنې کړې دي، او موږ ته یې نقدي کومکونه راحواله کړي دي، هغه په ځای باندې مصرف شوي دي، یا خامخا بعضې لګښتونه داسې دي چې هغه دپاره شفافیت وجود نه درلودې. اعتراضات هم وه، لیکن په مجموع کې د دې غونډې دایرېدل د افغانستان په ګټه. درویش صاحب، ځینې مرستې چې سوي دي، خپله د هغو د نشفافیت خبره چې تاسو یاده کړله، په دې کې یوازې افغان حکومت ګرم بلل کېدلی سي که نړیوال، یا خپله چې هغه مرسته کوونکي ادارې دي هغو دې هم په دغه ملامتیا کې ښکېل کېدی سي؟ طرفه څخه موږ چون دغه ته ضرورت، کومکونو ته ضرورت لرو، مرستو ته ضرورت لرو،
نو مشتر هر شاګرام مش خپل یو بله ځکه چې کله چې د بل چا څخه څه غواړي هغه به خامخات احسانات لاندې هغه به تر بازي خواهشات او تر بازي پښتون او سوالونو جوابونه باندې لاندې او مش دا وایي چې کله هر کله چې ملک په خپل بازو باندې په خپل وجود باندې تکیه ولري او خود کفایي نو دا نړیوال ستونزې بیا دوی ته نه متوجه کیږي. دلته د رهبرۍ خبره ډیره مهمه ده. کله چې داسې مرستې کیږي موږ د نړیوالو څخه مرستې غواړو او دا پندای چې دلته خپل ستونزې حل کو رهبرۍ څونه مهمه ده چې هغه مرستې په ښه ډول ولګول سي. موږ داسې رهبرۍ له بده مرغه خپل د افغانستان د یو سپینځري د یو داس تعلیم یافته فرد په اسپانیا زه د خپل یو تعداد رهبرانو او څوک چې په مسولو کرسي باندې کار کوي مسولیتونه لري چې نو ما خپل از ما د لپاره مناسب زنه بولم څوک د ایران سره تړلې دي څوک د پاکستان سره تړلې دي څوک د بارانیانو سره تړلې دي څوک د چار مانون د پلي کولو لپاره دلته تلاشونه کوي زه دا وایم چې موږ دغه سیر رهبری په موجودیت کې باید اختلاس موجود ولري هغه جمعنی چې نړیوال زمور سره کړی دی پیسې را کړی دی نقدي کومکونه کړی دی په هغه خوردو برت صورت نیولې دی هغه په خپل ماین ځای باندې نه دی مصرف شوی نړیوال ټولنه چې دا غونډه جوړه کړې ده هم دغه د پاره چې د دې د شفافیت مورید باندې دوی څه پښتنې او سوالونه او جوابونه لري چې خپل زموږ ولسمشرم دی نقطې ته اشاره کړې ده چې موږ د ډیرو محدودو فساد پیښو د لاسه د 15 میلیونی یا 14 میلیونی ټولنه زموږ د دوی د لاس خبر نه امده نه دیموکراسي ته باور لري په دیموکراسي او ولسواکۍ باندې باور لري نه په اساسي قانون ته ژمن دي نه تعهد لري نه غ پر ځان عمل کوي دغه سرغړونه کوي نه نور داسې قوانين زورواکي سیستم دی په دې ملک کې دروسه پر حاکم دی د نظام څخه نه وړه ګټه اخیستل کیږي په نظام کې وجود لري د نظام د امتیازات څخه برخمن دي لیکن برعکس برته د نظام پر ضد باندې عمل کوي دغه سړي چې خپل زموږ ولسم شهرام ځین شکی دي شکایت لري او موږ هم ځ خپل د مدني فعال پایس د دغه سي افراد او اشخاص شتون په اداره کې زموږ د پاره زموږ د ټولین د پاره موزیر تمنيږي نو هیلمند چې دغه افراد اصلاح او یا دغه جنشن نور خلک ډیر زیات مننه شغلیا کوم سیال د اقتصاد په اړه د جنوا د کانفرنس په اړه کوجږي د افغانستان پر اقتصاد باندې کلال تجمن کیږي یا هم مرست کیږي یا سیوی دی د افغانستان پر اقتصاد څونه اغیز کوي او څونه اغیز کړی دی تشکر بسم الله الرحمن الرحیم تاسو تاسو کاری ټیم لیدونکو او ریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم د جنیو کانفرنس د افغانستان د اقتصاد د فار په اوسنۍ شرایطو کې ډیر مهم دی هغه ځکه چې ګوري ک تاسو وس موږ د هیواد اقتصاد وګوري په ډیر لسو اتنی وی کال کې موږ د 12 میلیارډ د بودیجې د کسر سره مخامخ یو یعنی موږ دروسه پوری په هغه حالت کې قرار لرو چې دروسه موږ خپل بودیجه نه د توازن کړي یعنی کم اوایید چې موږ لرو هغه دونه کفایت نه کوي چې موږ د دولت ټول مصارف دي هغه را پکړي نو په داس یو شرایطو کې چې کله موږ سره سیمایي هیوادونه خپل سیاسي اړیکې پرې کوي خارجي تجارت مراسي پر کوي د لپ په داخله د هیواد کې موږ ته امنیتی مشکلات پیښوي او همدارنګ از موږ بودیجه د کسر سره مخامخ کوي په داسې حالاتو کې د جنیو پر کم کانفرنسونه د افغانستان د فار ډیره یو مثبت او اساسي حلارد چې باید حکومت نه تنها د جنیو کانفرنس بلکې داسې نور کانفرنسونه هم دایر کې پنړوال سات او نړۍ ته داسې یو قناه ورکی چې موږ اوس افغانستان خلک هغه په خوا خلک نه دي چې څنګه بنړیوالو تصور کوي چې دا یو جنگ خوشون کې خلک جي او هیڅ دا کې دای سي نړیوالو یا هم نور هیوادونو ته په اصطلاح غواش پېښون کې خلک ووسی ولی وس ټول نړی ګوري د جنیو په کانفرنس کې چې د شپېتو څخه زیاتو هیوادونو او د جیشو څخه زیاتو نور بنسټونو ګډون درلودي ټول په جېب باندې موافقه وکړه چې رښتیا هم په اقتصاد کې
د افغانستان حکومت ډیر زیات لستراوړنې درلودې. هغه لستراوړنو څخه یو مثلا دوی د زربینا کارونه یاد کړل چې د افغانستان د نیمایي زیات ولایتونو د برېښنا د لین څخه برخمن شوی دي او دراتلونکو دوه کلونو پورې به ټول د افغانستان ټول ولایتونو د برېښنا څخه برخمن ووسی. او بل زیات لستراوړنې د بسات په برخه کې وګوري تاسو وګوري د تیر حکومت په کتلو سره موږ د خپل هیواد اته پیساده مصارف دغه کوله ایسوله کور کوله ایسوله ولې وسای موږ 240% ته رسیدلی نو په داسې حالاتو کې چې موږ د هیواد 450% خلک د فقر تر کرښې لاندې ژوند کوي، یعنی د فقر کرښه هغه کرښه ده چې هلته خلک خپل اولیه ضرورتونه نسی را پکولای، د وسیدو د پاره ځای نه لري، د خوړلو د پاره څه نه لري، بیکاری مو اوج ته رسیدلې ده. په داسې حالاتو کې د نړیوالو مرستې را جذبول دا یو ډیر پرمختګ دی او دغه چې اروپایي ټولنې 500 میلیونه دغه میلیونه مرسته اعلان کړله او همدارنګه نړیوال بانک چې بیا هغه خپل د 2 میلیارد ډالرو ژمنی بیا تازه کړلې وې کړلې، دا به د افغانستان پر سیاست باندې ډېرې شی اغیزې ولري. مثلا ګوره اوس په هوایي دهلیز کې موږ یو نه تنها د هوایي دهلیز مو پرانستلې دي، خو د دې د فار ځینې سبسایډیز ته ضرورت شته. سبسایډیز په دې معنی چې کله په یو دولت کې یو تجار او تجارت تزرش کوي ولیدې دون توان نه لري چې په کوم اندازه سره د خپل تجارت ټول مصارف پر خپل غاړه باندې واخلي، نو په داسې شرایطو په داسې حالاتو کې بیا دولت د سبسایډیز په نامه یو فرمولا لري چې هغه د دولت ورته وایي چې د 95% 80% یا 90% مصارف ته پر خپل غاړه واخه، اغلس 20% مصارف موږ ستاسو سره کومک کوو. نو په داسې شرایطو کې چې دلته دولت د هوایي د مرستې چې ژمنه یې سوې ده یا هم ورکول سوې ده یا به ورکول سي، دغه مرستې باید په کومو برخو کې ولګول سي او دا مهال افغانستان په کومو برخو کې ډېره زیاته اړتیا لري چې په هغه برخه کې ستونزې حل کړي په دغه مرستو باندې؟ ګوري د یو هیواد د پرمختګ لامل یا شخص دی هیومن ډیولپمنټ انډیکس په هر هیواد کې چې وس زیاتره خارجي هیوادونه دغه انډیکس څخه استفاده کوي، په هغه کې درې شانت ډیره زیاته توجه کیږي چې خصوصا دا کچيري هغه اشخاص چې په اقتصاد باندې لښه آگاهي ولري. د په 2010 کال کې د افغانستان هیومن ډیولپمنټ انډیکس 0.498 و چې دا خپل ډیر یو د اندیشنې وړ خبره ده. نو دغه هیومن ډیولپمنټ انډیکس په نړۍ کې د درو شانو څخه مطالعه کیږي، یو چې دی هغه صحت دی، یعنی دلته باید صحیح خدمات با کیفیت هسپتالونه، ډاکټران، مسلکی اشخاص، ټول روزل سیوی کسان باید روزنیز خدمات، صحیح خدمات و خپل ټولنې ته وړاندې کړي. او بل شی چې دی د تعلیم کچه ده، د سواد کچه ده. ګوري که یو هیواد چیرې غواړي چې خپل اساسي اهداف ته ورسیږي او پر خپل اهداف ورسیږي، نو دوی د خپل پر تعلیم او سواد باندې ډېره سرمایه ګذاري وکړي. په پرمختللو هیوادونو کې تاسو وګورئ چې په جاپان کې چې کله دوی باندې اټم بم غورځول کیږي، دوی پر هیڅ کار نه کوي، نه په پروژو باندې کوي، نه پر یو بل هیڅ باندې کوي، خو په کټ دوی په چیشي کوي، پر خپل تعلیم او سواد باندې دوی کاچ کوي. چا دی وس د نړۍ د اوله درجه اقتصادي هیوادونو څخه شمیرل کیږي. او دریم شی چې دلته په هیومن ډیولپمنټ انډیکس کې راغلی سره سره یاد دي، سره سره یاد په دې معنی چې باید دلته خلکو ته د کار زمينه مساعده سي، د کار زمينه ورته مساعده سي، خلکو ته کار پیدا سي، د خلک د فقر د کرښې څخه راوېستل سي او د خلکو هغه اولیا ضرورتونه چې هغه باید راپسي. نو دغه درې شان چې جی چې صحت سو، تعلیم او سواد سو، او دغه سره سره اید سو، د کار زمينه مساعده ولسوله، دغه نړیواله مرستې باید په دغه شان کې ولرو. زمونه اوس بیا هم درته راګرځم، انجنیر محمد کبیر درویش دغه د رئیس جمهور په وینا کې ممکن تاسو هم اوریدلی نو ټیک تر رئیس جمهور اشاره کوله چې موږ په افغانستان کې د تیرو مرستو د اخستلو څخه په ځینو برخو کې خود کې پاسیو یا هم پر ځان بسیاسي وي ځینی شانیت کړی دي. کمی کمی برخې د شدا مهال افغانستان په هغه کې پر ځان باندې بسیادي او پر اټلونکي کې به لا ډیر زیات بسیا کیږي. ځینی ټکی حکیم سیال صاحب هم بیان کړل. لکه سیال صاحب شو ویل موږ په بهرنی سوداګرۍ کې لکه هوایي دهلیز خلاصول یې زموږ پر اقتصاد باندې مثبت اثر لري. مثلا د جلغوزو
په کافی اندازه د تولید یا د غوته د زموږ د بزګرانو یا د دهقانانو یا د ځکه د خوندانو تشویقولو چې دا د افغانستان کافی په ګټه دی. مثلا ساده د جنګوزو صادرات د افغانستان کې صادرات بله په اوس خو ډېر لږ و، نو په راتلونکي کې امید شته چې هغه بیخي په سوو او په زرهاوو ټنو ته ورسېږي، چې دا د دې درکه څخه موږ تقریبا دا اوس چې دی د 280 میلیونه ډالر څخه زیات یوازې په دې برخه کې ترلاسه کولی شو. همدارنګه موږ پسته لرو، د تازه میوې هندوانه، د خټکۍ، د انګور، د سیب، د مختلف میوجات د دې سالاوه موږ پسته لرو، جوز لرو، دغه دپاره ورسره دغه لرو د خپل د پکندار کې انار د نړۍ په کچه ډېر مشهور دي، او زعفران کې د زعفران دي. اوس د زعفرانو هم تقریبا په حدود د 12 ټنه کې تولید شوی دي په هرات کې، یوازې په هرات کې دومره تولید شوی دي چې دا د دې درخه څخه قریب 300 میلیون ډالر ته د ارزښت رسیږي. هدف دا دی چې افغانستان زه یو شی د ډاکټر اشرف غنی چې د افغانستان ولسمشر دی، څو نقطې زما لپاره د یو روڼ اندې په اس باندې ډېر د قدر وړ دي. د مثال په ډول یو دا دی چې افغانستان په نړۍ باندې داسې وپیژندي چې دا د آسیا په آسیایي او اروپایي هیوادونو په منځ کې د یو دالی حیثیت لري. یقین سره دا شی ثابت کی، بله دا شی دا ثابت کی، دا یو نقطه په اقتصادي لحاظ، په سیاسي لحاظ، په دغه په جغرافیایي لحاظ دا زموږ لپاره ډیر مهمه. ومه ډیر مهم کار چې کړی دی ډاکټر اشرف غنی د په ابتکار باندې سوی دی، هغه دا دی چې د اوبو مدیریت کول دا یو تدبیر دی چې نړیوالم دی نقطه ته ډیر زیات پاملرنه کوي. دغه مدیریت لپاره د یو اسلاس په کار دی چې په حدود 300 مختلف بندونه چې په مختلفو ظرفیتونو باندې دي دا جوړ سي، ترمیم سي، یا د نړیوالو په کومکونو هلته باید مصرف سي، چې د دې لحاظ څخه هم موږ په نظامي لحاظ، هم په سیاسي لحاظ، هم په اقتصادي لحاظ پر ایران باندې تاثیر اچولای شو، هم په پاکستان باندې اچولای شو. دا نن چې موږ ته کوم ستونزې په نامنې کې د دوی د لاس څخه را جوړې دي، دغه اقتصادي مسایل دي کله چې دا دروازه پر دوی باندې تړل کیږي دوی مجبور دي دغه په بدل کې موږ ته یو سره کی، هغه سره کول دا دي چې موږ سره به دا تعهد کوي چې تلته به ترهګري پیښ نه کیږي. لکه دا اوس چې په دغه ناامن شرایطو کې د موجوده حالاتو کې ایران دا استلاش کوي چې باید د سلما بند تاوان ورسی یا نور بندونه چې شاوخه په حال د جوړېدلو کې دي، په حال د تاسیس کې دي، غوته ځان ورسی خلک مختلف ګروپونه دي، د پاکمین په نامه باندې کوم ډله چې دا اوس موږ د پاره د بده مرغه یې پلا القاعدا سو بیا نه پېژم دا یو څه بیا اوس پاکمین ډله ده باندې. یعنی د دوی د ادب د دې چې د اوبو بندونه او ځینې زیربنایي او بنسټیزې پروژې لمنځه یوسي، دلته یو هدف یوازې اقتصادي دغه نه دی، دلته ایدئولوژیک مشکلات هم دی غواړي چې ایجاد کړي. دلته غواړي چې د سنی او د شیعه تر مابین د بل مرغه دوی غواړي دا مرز ایجاد کړي. کني زه خو د شپېته کال د ریسیژن په دی خپل ټولنه کې دغه بدمرغي په خوا نه ولیدلې، لیکن دغه سي ادارو د خوا څخه دغه بدمرغي د دې وس کابل کې کله نه کله نه یاغ سره درکولای شي سرکونه لیدل. بله سرکونه داسې معلومیږي چې مذهبي تعصبات ته دوی غواړي چې لمن وي. دا موږ زو امیدوار یم چې موږ ټول د افغانستان وروڼه ملتونه قومونه چې دلته په دې هیواد کې اوسېږي ټول د وروڼه حیثیت سره یو بل ته درناوی سره کوي، یو د بل مذهب ته درناوی کوي، یو د بل حقوق ته درناوی کوي، بیا موږ پر وو په صدقه کې ژوند سره کولای شو. نو هدف دا دی چې موږ د افغانستان حیثیت په نړۍ کې اوس تر ټولو دنیا تاسو تصور وکړي په د تیرو 40 کلونو کې یوازې نه هیواد افغانستان دی چې اسلامي ټول اسلامي هیوادونه د افغانستان په محور باندې راګرځي چې 40 کلنه جګړه ته فتنه وي، د 40 کلنه جګړه ته فساد وي، او دا رات کړل او د دواړو خواو څخه د ټولو شکیلو خواو څخه د نړیوالو اسلامي هیوادونو دا تقاضا وکړه چې تاسو راسي روغ او جوړ وکړي سولې تراسي. همدغه دلیل دی چې دا اوس مشفعلن
په ډیرو شایسته ز خپل ډیرو ته خوشاله د کوم خبرې چې د سولې د پاره د اوس په افغانستان په ساته یا په نړۍ کې روان دي یا نړیوال د دې تلاش کې زموږ گاونډي ودونه د دې تلاش کې چې په افغانستان کې سولې تامین شي د دغه تاثیرات له بده مرغه د تیرو څلوېښت کلونو کې موږ ډېر څه د لاسه ورکړي اوس د دې وخت را رسېدلی دی چې د افغانستان شکیل غاړي چې په جنګ کې شکیلې دي هغه باید سولې ته لبیک ووایي سولې ته راشي تر څو زموږ ولسونه لږ د خواږه ژوند څخه لذت وي. تشکر بیرته بیا هم درته راځم. ښاغلی حاکم سیال صاحب د جنیوا په کانفرنس کې د نامنی او همدارنګه د په افغانستان کې د بېوزلۍ کچه تر څنګ په ساده هغه څه و چې د افغانستان مشرانو ټول په ګوته سول چې تر اوسه لا هم په افغانستان کې دا څه موجود دي او پر وړاندې جدي مبارزې ته اړتیا ده. دغه درو مهمو ستونزو په وړاندې د افغانستان حکومت باید څه وکړي ځکه په مهمو کانفرنسونو کې دغه مهم ټکي د نړیوالو د خوا خپل د سیمې په کچه کوم هیوادونه دي هغه دغه ټکي بیانې د افغانستان حکومت ته چې دغه ستونزې سته دغه ستونزې د حل لپاره افغان حکومت باید څه وکړي چې دغه مهم ستونزې حل شي. لکه څنګه چې د جنوا په کانفرنس کې دغه ترهګاری و اوچکالی او د لوژه و او همدارنګه د فساد سره و غیر مسؤل وسلوال و جته د اساسي ستونزو په اړه پستر ګورته وکتل سوله او خارجانو ته د اطمینان ورکول سو چې زه وس پیلان د دغه ستونزو سره مخامخ یم. بوري پجی کې د ایران د بهرنی چارو وزیر هم ګډون لودي او همدارنګه داسې نور سیمې هیوادونه چې زموږ سره زموږ په اقتصادي اړیکو سیاسي اجتماعي او په دې ټول اړیکو کې زموږ سره ګډون لري او خصوصا دغه اوسنۍ جګړې او دغه نامنی او دغه شانو ته په کتلو سره دوی په دې کې پوره وانډه لري. مثال په توګه یو هم پاکستان یادوالې سو چې دې طرحه ګرو ته ځای ورنه کړی او زموږ سره یو همکار پاتې سید همکار په صفات باندې پاتې. نو دلته دغه د جنیوا کانفرنس چې ګورو ملتونو جوړ کړی وو په دې کې دوی پراخه وانډه درلودلای شي ګوره د ترهګری په لمنځوړلو کې دوی کولای شي چې پر نورو ازمور سره په سیالو هیوادونو باندې دوی فشار راوړي اقتصادي بندیزونه پر ولګي او دوی دې ته آماده کړی تر څو د افغانستان کې چې دوی کمی ګټي دي هغه جدي د بلې لارې څخه دوی ځان ته تمویل کړي د بلې لارې څخه دوی هغه ګټ پیدا کړي یعنی په داسې شکل نه چې افغانستان د خپل ځان د پاره یو بازار وګرځوي او د خپل سیاست یا د خپل نورو سیالانو سره دوی دلته د عارفۍ یو ځای مشخص کړي او همدارنګه د فساد په لمنځوړلو کې ګوره ځینې خارجي هیوادونه چې دوی خپل دلته فساد ته زمينه هواره کړې ده. د مثال په توګه داسې یادولې چې ګوري وس کچيري امریکا یاد کو امریکا به داسې ویل چې موږ دلته دونه مرستې کړې دي او دامه کړې دي ولې دلته یو پروژه یو چاته ورکول کیږي یو انجینر ته ورکول کیږي ورته هغه انجینر ته ویل کیږي چې ته به د دې پروژې د اصلاح لپاره او د سټنډار او معیار د جوړولو لپاره به د دې ته داته د ساختماني دروازې او کلکینان د دوبۍ څخه راوړي که څه هم دلته موږ په شکې ماتو په شه دغه سره هغه پیدا کولای سو یا هغه رقم شان لرخونه د ته په هغه د دوی د پروژې د اصول مطابق ویل سوی چې ته به د دوبۍ څخه د پلانکي شرکت څخه به ته دغه شان واردوي ولې چې هغه درې نیم لک ډالر یوازې دغه شان پر انتقال باندې دغه کیږي ولې د خو موثر سرمایه گذاري نه د خپل د فساد یو ډول دی. بل یو شی چې ډیر مهم دی ګوره بودیجه د موږ انکشافي بودیجه دوه ډوله بودیجه لرو چې یو اختیاري بودیجه ده بل غیر اختیاري بودیجه ده. اختیاري بودیجه هغه بودیجه ته ویل کیږي چې د دولت په اختیار کې وي هغه که په صنعتي بخش کې سرمایه گذاري کوي مصرفوي او که په هر بخش کې کوي هغه د افغان حکومت په پلاس کې. او غیر اختیاري بودیجه دې بودیجه ته ویل کیږي چې هغه په دغه استعمال او مصرف په مرسته کوونکو هیوادونو پورې اړه لري. اوس دلته چې امریکا چې د افغانستان سره مرستې کوي هغه داسې نه ورته ورکوي چې دغه ما ستا سره کومک وکړي نو بس ته پوهېږي او ستا حکومت کار به ژولي د ده مداخله په پراخه اندازه سره وي یعنی باید د ده په خوښه سره استعمال شي د ده په خوښه سره په مصرف ورسیږي او هېڅکله حکومت ته هغه دی دا اجازه نه ورکوي چې هغه په یو داسې موثر لار باندې ولګوي چې هغه د دغه ځای د خلکو غوښتنه وي د حکومت غوښتنه وي او د دې خلکو غوښتنه وي. انجینر صاحب د سولې په برخه
کې د جنیوا په کانفرنس کې هم مهم موضوعات بیان شوي دي. ځینو نړیوالو مشرانو د افغانستان د سولې په اړه داسې ویل چې د افغانستان د سولې د رواني پروسې په اړه باید مشري د افغانستان حکومت ته ورکول شي، واک ډېر دوی ته ورکول شي تر څو دغه پروسه په ښه توګه ترسره شي. ستاسو نظر څنګه دی؟ یعنی د سولې روانه پروسه ښه روانه ده، د جنیوا په کانفرنس کې د نړیوالو خپل د افغان حکومت نظرونه څه ډول دي د سولې د رواني پروسې په اړه؟ د جنیوا په غونډه کې د نړیوالو ګډون کوونکو ټول د سولې د افغانستان د سولې د پروګرام جدي ارکلی وسو. دا تقاضا لکه د افغانستان حکومت د افغانستان مشرانو چې کړی و چې خبرې باید ذات البینوي د افغانانو ترمنځ وي او مشري هم د افغانانو په لاس کې، نه دا چې د بهرنیانو په لاس کې یا د روسیا د امریکا یا د نورو بهرني هیوادو. دا ډېر شایسته خبره ده او د جنیوا په غونډه کې ټولو ګډونوالو دا تایید کړه چې بلې باید په دا کې افغانان ابتکار د سولې باید دوی په لاس کې واخلي او دا خبرې باید دوی ترمنځ صورت ونیسي. نو هغه هم د دې خبرې تایید کړی دی. په دې مورد باندې زموږ ولسمشر زموږ نظام خپل تلاشونه روان کړی دي. دا تلاشونه ډېر ګرم دي، نه تنها زموږ نظام بلکې ورسره د امریکا څخه د خاص استازي د خارجه چارو د وزیر خاص استازي چې خلیلزاد دي هغه هم خپل تیز تلاشونه شروع کړی دي چې په دې وطن کې د سولې ته باید موږ ورسېږو په شکل د اشکال. زه خپل د یو افغان په حیث دا وایم د طالبانو د سولې خبري یوازې او یوازې ډېره اساسي مسله مشروط پر دې باندې ده چې د خارجانو شتون په افغانستان کې موږ لپاره دا مشکل جوړ کړی دي. زه هم د افغان په حیث دا وایم چې د خارجانو شتون زموږ لپاره د سولې دراتک د لپاره یو جنجال دی. خو د یو شي د یو تجربې زخپل لیدونکو يم یا عملاً موږ په 1990 کلونه کې د ډاکټر نجیب الله سره چې کومې ژمنې وسولې چې دلته به سوله راځي، هلته خلای قدرت رامنځته شول، هغه پروګرام سبوتاژ شو، هغه پروګرام د منځه څخه ولاړې او بالاخره افغانستان تاسو ونې دی تاریخ به په یو توره صفه کې هغه زمان په یو توره صفه کې مقرر کې. نو زه دا وایم چې داسې خلای قدرت بیا رامنځته نه شي چې افغانان د خپل خپل منځي جنگونو ښکار سي. موږ دا وایو چې راځي افغانان خپل په مابین کې سوله وکړي. زه هم د خارجانو د یوې ورځې طرفدار نه یم، لیکن دغه خارجان زه پرښتا درته که دا خارجان نه اوس موږ یو بل سره خوړلی همدا خارجان شتون دی، ځکه موږ په تیر کې تجربه ثابته کړله، په تیر کې موږ دغسې کړي دي. زه اوس دا وایم د خارجانو خارګز طرفدار نه یم، خارجان باید لاړ شي د دې هیواد څخه، لیکن د دوی تر چتر لاندې باید یې پلان موږ ته خپل منځ کې تعهداتو ته سره ورسیږو، موافقت سره ورسیږو، بلاخره بیا سولش تامین سول بالا دوی هر سړي خپل پلان. ډېره مننه. او حکیم سیال صاحب، د وروستۍ پوښتنې په توګه کراته وایست چې د نامسولو وسلوالو شتون په افغانستان کې څونه جدي موضوع د خپل رئیس جمهور په جنیوا په کانفرنس کې دغه څخه سر وټکوي چې مهم کارونه بنسټیز کارونه ځینې وختونه د دغه غیر مسولو وسلوالو دخوا یا هم د دوی د شتون د دوی د مداخلې او د دوی د لاسوونو په خاطر باندې د خنډونو سره مخامخ کیږي. د دغه کسانو په وړاندې څه ډول مبارزه کول په کار دي؟ د نړیوالو همکاري څونه اړینه ده په دې برخه کې؟ اشرف غنی، ډاکټر صاحب اشرف غنی ولې د جنیوا په کانفرنس کې د غیر مسؤوله وسلوالو یادونه وکړه او ډېرې جدي ونیول؟ دا په دې خاطر چې خپل نړیوال چې دلته د غیر مسؤوله وسلوالو کسانو حمایت کوي او تمویلوي، نو دغه یو جدي موضوع په د جنیوا په کانفرنس کې مطرح شول چې دلته باید دغه کم کسان چې جی د ډیپلوماسۍ د قوانینو پر اساس باندې یو څوک په داسې کانفرنسو کې نسی ویلی چې دا ته یې، نو ځکه دلته یو جدي موضوع او یو عام موضوع ومنل سوله ده چې دې ته باید جدي پاملرنه وسي. ګوري د غیر مسؤوله وسلوال چې جی دلته ټوله عموما د په سل فیصده کې د اتیا فیصده ډېر خارجي هیوادونه چې تمویلوي او دوی نه غواړي چې دلته په افغانستان کې صلح او آرامي راسي، ځکه د دوی کمی ګټې چې دي هغه په خطر کې لویږي او دوی ته هم په اقتصاد کې څه ضربې رسیږي، هغه کمی ګټې چې دي هغه ګټې له منځه ځي.
نو د غیر مسؤل وسلوالو د لمنځوړلو د فارې وزنۍ شي چې دی هغه د سولې راتګ دی چې په جوړستوي کې ډیر زیات کار ته سعودي یو مثال دی. دا یو موضوع ده کله چې غیر مسؤل وسلوالي ولکېږي هم د قانون منګولو ته سپارل کېږي خپل د قوم په مون کې دا غیر ډلې کسان راولاړيږي او په شار کې ټکان کوي او سړکان باندې دا چې مونږ کوي د دا غسې کسانو په وړاندې هم جدي مبارزه کول پکار ده. کله چې د یو غیر مسؤل کس پاره ځینې خلک راپورته کیږي نه او بیت دی لکه دوه مشتنه کوي د خپل یو ډول غیر قانوني کړنه کیدلای شي. بالکل ګوره مخکې کچيري یو دولت غواړي چې خپل ټولنه سم کې لمړی به پرې چې کار نه کوي د خپل خلکو او وګړو پر ذهنیت باندې به دوی ډیر تمرکز کوي. ګوره وز مش خلک په دې باندې باورې چې کچيري مثلا هغه د دوی د کوم سړی چې دی هغه کا غل دی هغه کا هر څوک دی خو پکات دوی ته چې ګټ رسیدلې ده دوی دا د دوی په اصطلاح هیرو يم دی او هر څه يم دی خو دې څه ګټ په نظر کې نه سي. بالکل په دې کې هیڅ شک نشته مګر ولې چې دوی په دې نه پيږي چې اوس ګټ سولو نه پرته رسیږي د داسې اشخاصو د داسې اشخاصو په نه حمایت سره د ټول افغانستان ته ګټ رسول کیږي. نو په دې خاطر سره ګوري د داسې اشخاصو حمایت کول ډیر کارت ضرورت لري او هغه دادی چې باید عامه فوهاوی پروګرامونه پلیس او دوی ته داسې ذهنیت ورکول چې دلته د شخص موضوع نه دلته د هیواد موضوع ده د هیواد په ساته باید دلته ثبات رما باندې د سیاو د کوم د جیبي او د سیمه په تعصب سره باید دلته کم ګامونه وانه خستر شي. زیاته مننه کور ودان انجنیر صاحب د ورستی پښتنې په توګه کپلندو کې راته واس د جنوا په کانفرنس کې رئیس جمهور د نړیوالو او خپل د افغان پنګوالو څخه غوښتنه وکړه چې په افغانستان کې د نه پنګونه وکړي هغه واستون چې موږ درمخه بیان کړل هغه واستون ته پګټو یعنی ممکن ده چې پنګوال نړیوال او خپل افغان پنګوال په لوړه کچه پنګوال بدلته بیلابیل پروژې عملی کې فابریکې به جوړې کړي پنګونه به وکړي په لندو ټکی کې چیرې پاس پاس. زه خو دا وایم چې موږ د ټولو مسایلو مور سوله ده کچېره دی وطن ته سوله راسي نو د سولې پر اتاک سره دلته سوداګري دلته سرمایه گذاري دلته شمنه پیتر لاسه کول سیال کېدل دا دا وسره تړلې دي نړیوال به هم زړه شکی چې کله امن وي او زموږ د خپل د وطن سرمایداران او شتمن خلک چې د دوی بم سره شکی هم به سرمایه گذاري وکړي په مختلفو برخو کې په مختلفو اړخونو کې به دا کار وسی. خو تر ټولو مهمه مسله زموږ د پاره سوله ده که سوله تامین سول زه په دې باور يم چې افغانستان د ډیرو شتمنو هیوادونو د جملې څخه دی لکه ډاکټر صاحب اشرف غنی شوای وي موږ پر خزانه نه چې د لوږې مرسولو یعنی امکانات ډیر لوره هر څلورو خو وس دا دوايو بکو چې خدای دې سوله راولي دی وطن ته بیا نو سرمایه گذاري د پاره په دنیا کې د خارجي سرمایداران او داخلي سرمایداران ټول دې د پاره آماده دي چې سرمایه گذاري وکړي. ډیره مننه تشکر کوم ودا سلامات درنو لیدونکو د رادیو ګران اوریدونکو ستاسو ټول څخه مننه چې موږ پرونه متروستي وکړل د بل پرونه درڅخه اجازه غواړو خوشاله اوسئ د خدای په امان.